د ژوندون ټلویزیون ډیرو درنو او قدرمنو کتونکو سلامونه، ستړي مه شئ، وخت مو په خیر. خدای دې وکړي چې روغ جوړ خوشحاله به اوسیږئ. ژوندون میلمه خپرونه ده او نن را سره بیا داسې یو څوک میلمه ده چې تاسو هغه ښه پیژنئ. په اوسني وختونو کې په افغانستان کې یو مشهوره څیره، هغه څیره چې همیشه لیدونکي د هغوی خپرونې تعقیبوي، ګوري او د هغوی کلیپونه په سوشل میډیا، فیسبوک، انستاګرام، ټیک ټاک، یوټیوب په دې شیانو باندې ډیر زیات مشهوره دي. توریالی همت تاسو پیژنئ، لیدلی مو ده او هر وخت تاسو د هغوی خبرې اورئ او د هغوی خبرې په ټلویزیونونو باندې او همدارنګه په سوشل میډیا باندې ګورئ. ډیر وخت مخکې موږ سره په ژوندون کې په ژوندون میلمه خپرونه کې میلمه و، خو د لیدونکو په خواست او د هغوی په خواهش باندې یو ځل بیا نن په خپرونه کې را سره میلمه ده او نن به بیا د جالبو او نویو پوښتنو سره دوی را سره وي. پوښتنې به ترېنه کوو او ستاسو پوښتنې چې تر ما مو را رسولي دي زه به هم ستاسو پوښتنې د همت صاحب څخه کومه. همت صاحب همیشه سپینې ویناوې کړي دي، همیشه یې سپینې خبرې کړي دي، خو نن هم همدغسې سپینې خبرې موږ او تاسو ترېنه غواړو. سپینې خبرې به راته کوي. دوی څه وخت مخکې په یو مرکه کې د اسامه بن لادن یادونه کړې وه چې دوی سره ښه ملګرتیا درلودله، ښه ملګري وو، حتی چې دوی کوم واده کې سره یو ځای شوي وو، که د دوی خپل واده ته راغلي وو دا به هم ترېنه معلومات واخلو. نو همت صاحب چې څنګه خبرې سپینې کوي همدغسې سپین سړی هم ده، همدغسې تورت سړی ده او همدغسې تورت انسان ده. همت صاحب ستړي مه شئ، په خیر راغلی خپرونې ته. کامیاب اوسئ، خیر اوسئ. ډېرې زیاته مننه کوم همت صاحب چې یو ځل مو بیا بلنه ومنله او په ژوندون کې را سره میلمه سوئ. ډېره مننه له تا نه، الله دې کامیاب لره، خیر اوسئ. خوشحاله اوسېږي. همت صاحب راځم لومړۍ پوښتنې ته. دا چې په تېره خپرونه کې موږ او تاسو ملاقات سره کړی و، یادونه مو کړې وه چې تاسو د افغانستان د کوم ولایت یاستئ، زده کړې ټول شیانو په دغه برخه مو خبرې کړې وي. یوه پوښتنې ته راځم، لومړۍ پوښتنې ته راځم چې همت صاحب تاسو همیشه په هر رسنۍ کې چې یاستئ پاکې پاکې خبرې هر چا ته مخامخ کوئ. ولې تاسو د اوسني حکومت نه یریږئ؟ تاسو د مخکینی حکومت د چارواکو نه یریږئ چې مخامخ سپینې سپینې خبرې کوئ؟ بسم الله الرحمن الرحیم. محترم اتل صاحب، زه تا ته او د ژوندون تلویزیون محترمو کارکوونکو او اوریدونکو او لیدونکو ته السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وایم. وعلیکم السلام. ما د الله سره دا تعهد او وعده کړې ده چې زه به یو دروغ نه وایم او دویم زه به چې چېرته حق وینم، چا کې غلطي وینم هغه به ورته وایم، مخامخ به یې ورته وایم، میډیا نه به یې وایم، لاسپیکر نه به یې وایم. ځکه لږ راته ما ته اجازه راکړې، حتی دا اسامه چې تا ویلې د ما واده ته راغلی و، حتی اسامه ته ما یو ځل ویلې مالې ته څه کوې، دا خو حکمتیار ده، خو عرباني ده، دا جنګونه دي، ته لاړ څه خپل کار وکړه او یا دلته جوماتونه جوړ کړه، مدرسې ده، دا جنګ کې برخه مه اخله. نو بیا شیخ خالد چې دا اوس په هغه کې بندي ده، نو ما یو ورځ تلیفون کې موبایل کې هغه سره غږېدم مخابره کې د حزب اسلامي سره، یو ابو شهید نومېده د یمن و، هغه قمندان و د عربانو. ما ورته ویل چې تاسو څه کوئ؟ حکمتیار صاحب او مسعود دواړه د کناراب له لارې هغه ته ختل، څه ورته وایي، بام ته. نو دواړه ککړ سوي دي. دا چې حکمتیار راولېدلی، مسعود بام ته ختلی، یعنې کودتا یې کامیابه سوه، یو سره خلقیانو بل سره پرچمیانو، دا بېله خبر ده. نو تاسې ځئ خپل کار کوئ، دوی پرېږدئ چې جنګونه وکړي. دلته دا شیخ خالد چې اوس په ګونتانامو کې بندي ده، دا لاړه استاد سیاف ته. استاد صاحب ته ویلي چې توریالی دغسې لګیا ده، وایي استاد صاحب زه راوغوښتم، ما خبرې به استاد صاحب اوري. نو ما ته ویلي چې پښتو یې راته ویلي چې توریالی ولې داسې کوې، دا خبرې وزارت دفاع کې ثبتېږي، مسعود او فهیم به موږ نه بیا ګیلې کوي، ځکه ته د ما قمندان د اتحاد. نو ما په عربي شروع وکړه، ځکه شیخ خالد هم ناست ماله چې هغه پوهېږي چې دا دونه بې غیرته نه ده توریالی. نو ما په عربي ورته شروع کړه چې یا استاد والله ما قلت الکذب قلت الحقیقه، مالې ما دروغ نه دي ویلي، رښتیا مې ویلي. کلاهما کان یسقطون عن بیت الخلا، کلاهما ملوث، مالې دواړه ملوث دي په مرداري. خو دا چې یو ناکام سو راولید او بل کامیاب سو، نو تاسو ته هغه شیخ خالد حیران سو چې ګوره استاد صاحب ته هم داسې، استاد صاحب به پښتو کوله، ما به په زور عربي کوله چې دته پته ولګېږي د عربانو ته هم چې دا توریالی حق وایي. همداسې استاد رباني ته تللی، فلم را سره درته ښیم. استاد رباني ته مې ویلې مالې ارګ کې، مالې ته ناست یې، ته وایې چې اسلامي حکومت د کوم اسلامي حکومت؟ اتحاد حکومت لوی درستي آصف دلاور ده، تر اوسه هم همغه ده، سینماګانې تر اوسه بندې نه دي، نور نو څه اسلامي ده؟ اسلامي حکومت ده، ټول کمونستان در سره دي، ټول دا در سره دي. استاد سیاف ته د ملا تاج محمد د کابل والي و، پارلمان غلی مو اوس به د ما غږ اوري. استاد صاحب هم دا مسعود راته کار ازمیر کې د هغه مرکز و د ملا تاج محمد. نو هلته استاد صاحب د مسعود صفت وکړ، ما ته ویلې توریالی مسعود اوس راځي او ډېر ښه سړی ده او ډېر تکړه ده. ما ورته ویل چې وا استاده
واته کاله مخکې د په هغه کې نه ویلې چې شورا کې د و تنظیمو هغه وسو چې مسعود سره کومک وکړي تمل جګسول زه ناست وم هلته تا ویلې چې مسعود ته چې وسله لیږي او پیسې لیږي ښه دا ده چې ببر کارمل ته یې ولیږي هغه ببر کارمل رئیس جمهور او دلیل دی دا ویلې چې دا د روسانو سره د ائتلاف کړی دا کوم وخت نه دا ښه تکړه سړی سو کوم وخت نه قهرمان سو تا خو دا غلام ورته ویلې که نه دا د مالې نه دی ویلي وایي وختونه دي دا راوړي سړی مالې صحیح دی چې اوړي نو د تا د سوال په جواب باندې ما کوم چاته هغه خبره نه ده پرېښې حتی نور نومونه به ورته نه اخلم د هر هغه ته مې همداسې هغه کړي ته اسامه پورې ما کوم هغه ورته نه ده پرېښې خو زه کېدای شي نورې پوښتنې مې رانه ته وکړې په خپل وار کې او په هغه کې زه همدغه ځای کې وایم چې الساکت عن الحق شیطان اخرس رسول الله سلام وایي څوک چې حق ویني او هغه پټوي خوله بندوي حق نه وایي چې چوکۍ به مې لاړه شي پیسې به مې لاړ شي دا اخرس ګونګ شیطان ده نو زه نه غواړم چې ګونګ شیطان سم سپینې ځکه وایم ټولو خلکو ته وایم چې رزق او اجل دا دواړه په نیټې دي ولا چې پوره دی نه که ټوله دنیا دې مړ کړي ولا چې هغه دی نه دا نن یو ځای کې زه یو چا سره په لانجه کې سومه او موټر کې راواچولم او تومانچه را باندې راوښکله رنډونه یې کول د هغه کې څه ورته وایي د پښتونستان واټ کې ما ورته ویل چې وسړی رنډونه ولې کوي لارم خوښه دا رنډونه راکوسل دوه کسانو وایي زه د یرموک د قطعې هغه یم ولا کوه یو کال پورې رانه هغه ویني قرآن قسم مې وکړو که تا رانه مر ولیده بیا هم د تومانچه یم راوښکله ما ورته ویل وسړی زه تورې علی همت یم ما په دې شیانو مه ډاروه موټر کې ورسره کېناستم خو هغه خلکو ټول ولیدل ما دا غږ به دا ټول خلک اوري ځکه نن شپه تاسې دا اږدئ او دا اوري به خو دا ولس کې دونه بې ایمانه خلک و چې یو قسم هغه ونه کړو ما ورسره لاس هم واچو په وار مارې ما ونه کو خو کنځلې بدوره د ډېرې ویل ما ته ویل تا همغه څوک یې چې تا دا کول نجیب ته څه وایي پلاني ته ته وایه چې عادي تښتېدلې رنډونه کې مالې رښتیا درته وایم که نه مخامخ مې ویلې خو دومره بې غیرته و چې ما لمبر یې واخیست خپل لمبر یې رام نه کوي تاسې د هغه مخې سره یې کوز کړم ما ته لاړه همداسې نو زه په اسلامي امارت غږ کوم موټر هم لمبر نه درلود چې والله بلا ثمة الله د امیر المؤمنین نه ته ما پورې وزیر د داخله وزیر د خارجه وزیر د خارجه نه وزیر استخباراتو رئیس او وزیر د دفاع به خدای ته جواب ورکړي ولې دا موټر لمبر نه لري یو ماشوم وهي لکه دا نن زه راغه کړم کابل سړی وایي رښتیا به یو کال پورې ما خو بار وخت هغه کوم موږ ویل چې نه خو دا هم پسمرګیان وو یو ګیره کمه وه خو تومانچې مې ورسره ورته استخباراتو کار ته مې ورسره و ششدرک باندې سره تېر څو زه یې ډارولم مالې ما نسې ډارولی خو هسې خبر کوم په دغو وزیرانو مې غږ ده چې خدای نه وویرېږي خلکو وشرمېږي خپل حیا لرئ که نه دغه لمبر کې څه ګناه ده موقتي لمبر یې ورته کېدی لکه دا نن چې زه راغه که ما غوندې به 100 کسان دغسې بې عزته کړي نو خو هغه لمبر خو سړی واخلي نو موټر لمبر یې نه لري او حیران ورته پاتې تورې شیشې پر مټ راولېږه چې دا به نه کوئ د دغه موټر هم تورې شوي ټوډي وه خو سړی یې پېژنم بیا هم پوز تاو کړی و او دلته یې کوز کړم 2 کسانو او ویلې لاسونه یې تاو کوي ما ویل هلکه لاسونه څه تاول تاوه هم نه سو دا شوټ لاسو تاوه هم نه سو خو هلته خلک ولاړو یو بې غیرته کې هم نه و چې راونیسي چپی کې زه اوس مجبور یم سلام لرم وسلې هم لرم نفرم لرم مجاهدینو کله څوک وار کولی چې خو وار دی وکړه ځان درې غم وکړو خو خیر ده د یو لیش مځکې په سر سړی په ځان وهل مني د یو کنځا په سر ماته د کنځا کړي موټر کې لانه مخکې سولې وروسته د په هغه جنګ کوو لاره کې لاره نه کړه په دې جنګ نه کوو چې اسلامي نظام په ده سره تقویت پیدا کړي دا نن ما باندې څه وسو ده به ذهن کې چې دنه وروسته به چا سره هغه نه کوي او کېدای شي امیر المؤمنین اوس فرمان راولي که راوی نه لېږه خدای ته دا مسؤول دی چې دا لمبر کې څه خبر ده چې ته لمبر نه لیکې والله بلا چې دومره کبر غرور چې دغه کسانو او دغسې په زرګونو ما خو به نه منله خو نن مې چې په خپلو سترګو ولیدل او د خپل حالات په خپله ولیدل خو دا چې ما په جای بل سړی وایي رښتیا هم یو کال پورې ولاکه تېراوتلی وایي زه خپله د یرموک هغه یم اوس استخبارات د موږ چیرې دي هغلته هغه کسان چېرته وو هغه استخبارات چې هر ځای کې هر منطقه کې استخبارات موجود دي باید راغلي وو چې دا ولې جنګ ده دغه سړی ولې لانجه کوي سر ما ورته دا ویلې بدورد یې مې ویلې ما هېڅ بدورد ورته ونه ویلې مالې دا څه رقم هغه د رنګونه ولې کوي څه خبر ده لاره هم خلاصه ده وایي ما چیشته لګولی نو همدې ته دې لګولی بیا یو بل کس ما ته را ماته ویلې خیر د قسم ده وایي د مونږ کور څنګه کور ده او راځي ستا نګځی نومیږي د لوګر د وایي د شپې 11 بجې رینجر راځي 12 بجې هره شپه رنډونه کوي ودې ظالم زه خو موبایل کې د ښځې ته دې وکړو 2-3 ښځې دي مثال هغه ته وکړو چې دروازه خلاصه کړه موبایل رنګ وکړو دا وایي رنډونه کوي قاقانګ د ما وړه لور ده وایي وځي زه وایم چې وایي استخبارات ولې دنه نه خبرېږي ښه که دنیا کې څوک نه کوي وزیر د دفاع وزیر د داخلي د استخباراتو رئیس و نورو آخرت کې خدای سته په والله بلا کتې خلاصوي چې تا دا 2 کلو کې لمبر د موټر ورته هغه نه کړه تا دا 2 کلو کې تورې شیشو کې هغه نه کړه تا دا 2 کلو کې دا ونه ویل چې بیا جای رن مه کوئ او الله ګواه ده دغه
باجه و چالته شفاخانه هم دا د ښځو څه نومېږي دا رابعه بلخي دغه شفاخانې څنګه خو مطلقا امبولانس به مرن نه کوي په والله بله دا اوس هم لاړ چې هلته ودرېږي ټوله ورځ رن کېږي زه وایم چې دا بالکل د امریکې جاسوسان ول خو د خوست ټول دا خلک ما په فکر لکه چې زادران ول ځکه چې زادران نه وي بل سړی دونه بدماشي نشي کولی نو خبره دا زادران څنګه بدماشي کوي وزیر د داخله د نور د هر ځای کې ځان ته هغه کنیګري هم هغه اوس په کار د استخباراتو ته چې هغه راواخلي هغه کامرې او دغه موټر معلوم کړي لمبر خو یې نه و چې ما لیکلی وای خو زه دا بیا وایم دا اسلامي امارت بدنامۍ سپین خبرو یې تا جواب دا و چې سپین وایم ولا چې سر مې په دار کېږي موټر کې ماته ویلې ولم دی مال پلار د مانه شوشته او بم ویلې خدای ته به ورځم چې اسلامي امارت دو بدنامه او زه شهید کړم د عبدالحق شریف کې تاو راتاو سو یو خو هغه استخباراتو ته ننوته یو داسې پاڼه ورسره وه او دا به هر تالاشي کې ښودله کوم یو ګنټه دا تاسو ته چې ناوخت هم راغلم همدغو سره خو کوم وار مارې راباندې ونه کوو کنځلې منځلې کولې خو ما کنځلې نه کولې ما ورته ویلې څه چې کوې دغه د سلچنده درته وي دا مې ویل خو دغه دا اوس څنګه دا اوس زه د امارت غړی یم قرباني مې ورکړې ما ورته ویل قرآن درته کومه که تا ډزم کړی خو ما قرباني مې ورکړې 3 ځل زخمي سوی یم حتی د زوی مې امریکایان ویشتلي نور خو پرېږده تا څه کړي دي خو اوس استخبارات ولې دغه نوټس نه اخلي هسې خبر ده اتل صاحب والله بله چې څوک دا نوټس نه اخلي دغه باندې اوس اکشن چې ورته وایي نه اخلي دا به خدای ته جواب ورکړي دا د امارت دښمنان دي که وزیران دي که رئیسان دي که معینان دي که هر څوک دي ولې نوټس نه اخلي رشوت خبر درته کوم دی هغه نه اخلي کور دی آبادي د معین د معاون د سرې میاشتې نورالدین ترابي صاحب د شپې ماته تلیفون وکړو چې تا یو مرکه کې دا ویلي تا د کور آبادي تا د دای او دغه موږ سره کومک ورسره مې وکړو چې هغه د پلانې او بستانه ودرې دغه مولوي صاحب ترابي دا پکارو چې وزیر د داخله وزیر د دفاع وزیر د خارجه وای خو اوس معاون د سرې میاشتې د هم خانې د بعضې خلک امارت پسې دا خبرې کوي چې دوی چوکۍ په سر غنه نه چوکۍ نسته که نه وای هغه باید دا معاونت نه وای کړی ځکه هغه دومره ماته معلومات ده چې څومره په دې صلحو کې جنګونو کې تیر امارت کې دا اوس څومره د کار کړی ده یو خدای ته پته ده که نه نورالدین صاحب ما ورته بیا څه کیسې وکړې چې د هغه غونډ ته راغلې ما څلور سټنګر درته درکړل نورالدین ترابي ته مې ویلې او بیا 2 هلیکاپټر راغلې تا هغې کې ولېږلې او رحیم الله یوسفزی څو انګریزانو سره راغله جومات کې تا ویلې جومات دا پلید دي اخوا یې که بیا زه ورته جګ سولم هلې هلته ورسره د هغه وکړه نو زه داسې یو هغه سړی نه یم دغه ټول وزیران او معینان دغسې پېژنم لکه دا نورالدین څه ښه چې توریالی احمد غوندې کس اوس موټر کې اچي او لاسونه یې ورته تړي مثال نو اتله یې تا به څه حالي زه چې خدای پاک ته خو به جواب ورکوي دا وزیران خصوصا ریاست د هغه کبر باندې د استخباراتو همدان د استخباراتو خلک ول و د خدای لپاره ولې دغه پوښتنه نه کوئ ښه همت صاحب پوښتنې دي ښه خبره ده تاسو ډېرې ښې خبرې ته اشاره وکړله یوازې دا موټر نه دي هغه کسان هغه طالب چارواکي چې په موټر سایکلونو باندې هم سپاري همدغسې دې ته ورته کارونه کوي تقریبا څه باندې 2 کاله د دې حکومت ووتل ولې موټر ته پلیټ ولې د موټر سایکلونو مخه ولې د هغو کسانو چې دوی اوس هم مثلا لکه د تیر حکومت ځینې کسان چې بدماشي کوي همدغسې کارونه کول نو مخه یې ولې نه نیول کېږي همت صاحب ستاسو دا چغې ستاسو دا وینا دې باندې ډېر شرمېږم چې دا 2 کاله موږ خبرې وکړې وایي پرتوک د سوړي سوړي راغی چاره سوړی یې ګنډم ژړا راځي نه دا 2 کاله موږ په سوړي سوړي وګنډل خو اوس چې خپل هم راباندې کېږي څوک یې اوري بله څوک یې څه خو بیا موږ لاس نه اخلو ولا چې سر مې مات سي لاس مې مات سي بیا هم د اسلامي نظام د استحکام لپاره به کار کوم خو اوس خو دلته خو نه هلمند او نه د لغمان او نه د میدان ده چې کمپله د موټر سایکل باندې اچولي لمبر هم نه لري خلکو ته بله دا خبره کوي چې خبر ورسره وکړئ دلیل مه وایه چپ و سړی که د سړي زویه سړی چې مجرمه ونیسي ورته وایي دلیل دې ووایه څه دلیل لري اسناد وښیه څه دلیل لري دوی وایي دلیل مه وایه چپ خبر مه کوه دا کبر ده دا اوس د توریالی چې خبرېږي په یو ځان سره استخباراتو ته نه خبرېږي چې بیا نه خبرېږي ته بیا بیخي استخبارات یې نه ته وزارت دفاع د تا کشف څه ته په کار د وزیر د دفاع چې ته کشف لرې د تا امر بالمعروف چې ته په کار دی چې دغلته به امر بالمعروف وسو چې توریالی 20 منټه د موږ لانجه وه د ما او د دو 20 منټه او لاسونه یې د تاو کمالې خو تاوې که راباندې که نه شوټې په تا ویم نه سې دوه تومانچه یې راکلې ډارېږي لکه ته وایې بیا موټر کې ما ته ویلې په خدای ولم دې وایم چې داعش مې وویشته یعنی ډېر خلک دغسې داعش په نامه دغسې چې هېڅ خبره هم ورسره نه سوي دغه رقم دا اوس ته به خدای ته زه خو ډېر خفه یم په دې په آخرت کې د امیرالمؤمنین باندې او ته د وزیرانو هغو پورې چې ولې دې چې څه ګناه ده که ټوله دنیا کې چا داسې موټر پیدا کړه چې لمبر پلیټ ونه لري زه بیا میډیا ته هم نه راځم ولا د ښځو ټیکری ګرځوم په ټوله دنیا کې دا اصول دي چې جعلي په لمبر پلیټ خو جعلي خو می هسې لګوي اوس یې د هغه د وخت دپاره په کار کې هغه چې 250 ملکه و دلته بې لمبر پلیټه موټر نه سو ګرځېدلی خو ته اوس بې لمبر پلیټه ګرځې څه یا دروغ وایې یو خبره بله ډېره خطرناکه 4 ورځ جنګونه کېږي دا ما ډېرو تلویزیونو کې ویلي تاسو ته یې مسویم هغه وزارت دفاع لاره
سیمټونه جیګ جیګ دی واله که څه خبر ده اوس خو نه خارج ستا نه بل څه سته دي نه مصالح ګروپونه سته دي اوس دې څه شروع کړي که پنجشیري دي که داعش دي په سوړو ننوتي دي بیخي ښکاري نه